په دې سره ډونالد ټرمپ د ګوند لخوا د نهایي نومان په توګه ټاکل کېدو ته یو بل ګام هم نور نږدې شو او په 5 واړو ایالتونو کې ټول ټال 102 استازي وګټل. موږ به امریکا بیرته خپل عظمت او ستروالي ته ورسوو. زه غواړم د 5 واړو ایالتونو رای ورکوونکو ته ووایم چې تاسو ماته ویاړ وبخو. ټرمپ ویل چې اوس نو دی خپل ځان د ګوند احتمالي نوماند ګڼي او زیاته کړه چې سیالان یې ټیډ کروز او جان کیسک باید له سیالۍ څخه ووزي. کروز په انډیانا کې د راتلونکي سې شنبې نه خورا مخکې کمپاین پیل کړ، ځکه ښایي دا د ټرمپ د پرمختګ د سوکه کولو دپاره د هغه وروستی فرصت وي. هغه ویل پر ټرمپ باندې باور نشي کېدای. ټرمپ وایي چې دی به نن یو کس او سبا به بل شخص وي، خو زه غواړم تاسو ته ووایم چې زه نن هماغه سړی یم چې پرون وم او سبا ته به د جمهور رئیس په توګه هم هماغه سړی واوسم. په دیموکراتانو کې میرمن هیلری کلینټن په پنسلوانیا، میریلند، کنیټیکټ او ډیلاویر کې دا سیالۍ وګټلې او د دیموکرات ګوند د نوماندۍ د ګټلو په لور یو ګام نوره هم ور نږدې شو. موږ د سبا د ورځې داسې تصور لرو چې د زیار قدر به پکې کیږي، د کورنۍ ملاتړ به پکې کیږي، سړکونه به خوندي وي، ټولنې به غښتلې وي او د ټرمپ د کرکې د شعار پر ځای به پکې مینه خپرېږي. خو د میرمن کلینټن سیال برنی ساندرز خبریالانو ته ویل چې دی به په عمومي ټاکنو کې خورا غښتلی وي. ملي رایو ته چې وګورو نو دا څرګندوي چې موږ حتی د ډونالډ ټرمپ څخه هم 15 یا 40 پوینټونه وړاندې یو. میرمن هیلری کلینټن خو لا پر ځای پرېده. د دې ځل ټاکنې سبب شوې چې خلک وګوري چې د جمهوري غوښتونکي ګوند د غړو ترمنځ څومره ژور درز موجود دی. خاسته صدات لامی، د امریکا غاشنا تلویزیون، واشنگتن.